بسم الله الرحمن الرحیم. مرګرو سلامونه، نیکی هیلې، احترامات مومن استاسو روزمینی سبزی یم. غر ته راغلي یو په چکر باندې، نو شعرونه به ریکارډ کوو، ستاسو سره به ډالۍ کوو په پښتنه مینه باندې. نو د غزل نه مخکې یو څو شعره دي چې هغه خو نه راځي، په خپله پښتو کلک ولاړ دی. ورځم سلګی د زلکدن وړمه تر یاره پورې، او نه چا قرضه راکړه او نه کور کې د خرڅ سامانو، نه چا قرضه راکړه او نه کور کې د خرڅ سامانو. مړو په سوال چې مې دارو راوړو تر پلاره پورې، او زخمی مرغۍ ټکور مرخم له هم ځان نه راکوي. درد به وجلی وي چې رسي تر چیناره پورې. او غزل د غزل مطلب چې د ژوند خواږه په استراب کې نه وي، ماسپښین پرخه په ګلاب کې نه وي. د ژوند خواږه په استراب کې نه وي، ماسپښین پرخه په ګلاب کې نه وي. او کسور کافر دی مورې وې بخه، رور دی چې هلته په عذاب کې نه وي. کسور کافر دی مورې وې بخه، چې رور مې هلته په عذاب کې نه وي. او په قبر سرې جنډې مو ودروي، چې سړی مړ په انقلاب کې نه وي. خانجي تصویر سره خیر مه ورکوه، ریاکاري شمیر په ثواب کې نه وي. او د هغې ژبې تورې تل ورکېږي چې کومه ژبه په نصاب کې نه وي. او د هغې حسن معیار پاتې نشي، د هغې حسن معیار پاتې نشي، ښکلی مخ پټ چې په ایجاب کې نه وي. مقطره پکې چې هغه حجره کې شیزده روزمینه، کومې خبرې چې کتاب کې نه وي. د ژوند خواږه په استراب کې نه وي، ماسپښین پرخه په ګلاب کې نه وي. ما دعوه کوي چې ده وران کړو، د زنې خالې بارانه وران کړو. او سترګې دې ولې تورولې چې تلې، سترګې دې ولې تورولې چې تلې، په جړاګانو دې رانجه وران کړو. زه په هیڅ چا باندې بد نه لګم، زه چې اوس رښتیا خبرې نه کوم. او ستا سره به ستا خبرې کړم، خو بل چاته زه ستا خبرې نه کوم. او ښکلي مې ټول واړه پېژندلي دي، ځکه د وفا خبرې نه کوم. چې وخت او بخت دواړه سړی پرېږدي، چې وخت او بخت دواړه سړی پرېږدي، بیا یې هم خپل او هم پردی پرېږدي. او سپرلی مو هسې زړونه راوپاروي، نه راته ګل او نه وږمې پرېږدي. او دغه سړی د کار سړی دی، خو بس چې دا نشې او تماشې پرېږدي. او دا شعر دی پکې ټولو پښتنو ته ډالۍ وي چې ورکړی قلم کتاب ماشوم له لاس کې، چې دا ټوپکې تماچې پرېږدي. مقطع ده چې نور دې د کلي کډه وړي رو زمین، نور دې د کلي کډه وړي رو زمین، ستاسو دا چم ستاسو کوڅې پرېږدي. چې وخت او بخت دواړه سړی پرېږدي، بیا یې هم خپل او هم پردی پرېږدي. غزل مطلب چې په بیرته نه راځي چې تللی دي څوک، په بیرته نه راځي چې تللی دي څوک، د ژوند د ښاره چې وتلی دي څوک. او قبر غرور خو به یې منو ملګرو، چې پیدا کړی الله ښکلي دي څوک. قبر غرور به یې منو ملګرو، چې پیدا کړی الله ښکلي دي څوک. او هغه په کاڼو د ویشتو خو نه و، مونږ په ګلونو چې ویشتلي دي څوک. هغه په کاڼو د ویشتو خو نه و، مونږ په ګلونو چې ویشتلي دي څوک. هغه به تل وي په تاریخ کې ژوندی، هغه به تل وي په تاریخ کې ژوندی، چې په سرو وینو لمبېدلي دي څوک. او د سترګو اوښکې به یې څه وچې شي، روزمین په دې سترګو لیدلي دي څوک. والسلام، ستاسو روزمینی سبزی.